یو ښځه وله راله محمود غزنوي ته چې زما د زوی نه هندو ګوته غوسه کړه. هندو محمود غزنوي ورته ویل ښه، ورته ویل زه بیبي زما دې د خدای په ذات باندې قسم وي چې تر څو پورې مې ستا د زوی د ګوتې بدل د ټول هندوستان نه نه اغوستی تر هغې پورې به زه روټۍ په ځان حرام کما. تیاری وکړو او په هندوستان ورغی. چې ورغی ډېرې ولګولې. اول حمله به په چا کوو؟ اول حمله به په سومنات بوت باندې کوو. د سومنات بوت په خېټه کې د عربونو روپو هیرې پرتې وي. دا د هندوانو غټ خدای و. د نن نه 40 کاله وړاندې د هندوستان خدایان 47 کروڑ د هندوستان. واوره تاسو لږ دا مولا پرست او پیر پرست خلک هم واورئ. بادشاہ ته محمود غزنوي ته ابوالحسن خرقاني جواب ورکوي چې زه څه نیمه ګیره مه راکاږه ګیره مه راکاږه ما ته ګوره ورته څه وی چې زه اوسګار نه. اوس که مونږ له جواب راغی چې بجلیګر ملا صاحب لغاري صاحب دی غواړي کوم به داسې که نه منډه به کم ارشاد به په مخه راشي کیوں خیر ہوئے لغاری صاحب نے بلایا رستہ چھوڑ ٹائم نہیں گا. چالا ورشم چې وجاړما چالا ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړما مسلمانانو نن خرڅ کړی دا بوستان دی نن غریب هغه اسلام دی. نعرہ تکبیر شیر سرحد مولانا محمد امیر بجلی کلا. شیر زناور ته وای ما ته شیر مه وایه. چاله ورشم چې وجاړما تینا دین اسلام غواړما مسلمانانو نن خرڅ کړی دا بوستان دی نن غریب هغه اسلام دی. چاته جاړې؟ ابوالحسن خرقاني بادشاہ ته وایي چې زه اوسګار نه یم. بادشاہ ورته بیا چټ لیکي چې قرآن کې خدای ویلی دی چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم. خدای ویلی دی چې د بادشاہ وخت اطاعت کوي. ته ولې زما حکم نه منې او نه راځې؟ محمود غزنوي ورته په شا لیکي چې بادشاہ ته په دې آیات پوه شوی نه. اول اطیعوا الله دی د خدای اطاعت دی، بیا اطیعوا الرسول دی د رسول اطاعت دی، بیا اولو الامر دی په 3مه درجه کې. نو زه د خدای د تابعدارۍ نه هم لا اوسګار شوی نه یم، نو ته خو په 3مه درجه کې. بادشاہ ته لیکي پیدا وکړئ. بل کال چې بېنظیره وزیر اعظم شوی و نو مذهبي امور وزیر چې دی نو هغه ما پسې ټلیفون وکړو چې 100 لکه روپۍ به درکړم خدای یو کانفرنس کوي د مشایخو او د علماو د بېنظیرې کانفرنس ته تم راشه. مال بېنظیره زموږ مشره ده خدای دې خوشحاله لري ښه ښځه ده او خو زه نشم تلی غریب سړی یم. ویل 100 لکه روپۍ دي. ما ورته ویل خبره واوره یارانه را سره کې ویلې او مال چې دا کانفرنس تیر شي دا چک ته بیا راولېږه که نه که بیا رالیږلی وی خو اغوستی مې که نه. ویل بیا در باندې څه کوم نو مال ارامي خو شرمې مې که نه. ما 40 کاله په ښځو پسې ډرامې کړي دي. اوس به زه به ښځې ته ناست یم چوڼې به کېږم. زمونږ په دې اپریدو کې چې ماشوم ته ښځه دعا کوي که نه ماشوم ته اپریدای ژبه پوهېږئ نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډېره خوشحاله شي نو ورته وایي چې بچي اخلای دې راته سترګه چې ګازارې خرنجاوې. د اپریدو کې د ګازرو او دا ټیپر چې دي نو د دې ډېر رواج و. پخوا اوس خو اپریدي بادشاهان دي او پخوا سپېرو که نه زه خپله اپریدی یم. نو
غزل به چې ویلې نو دا غزل ویل چې ارمان دی پېښوره تو کې څه ډېر نعمتونه دي سپین شارې دی مولې سره دی ټیپر لکه لولونه دي ارمان دی پېښوره تو کې څه ډېر نعمتونه دي شین سارے دے مولے سر دے ٹیپر لکا لولونا دی ٹیپر لوی نعمتو پاپری دو نو چې ماشوم ته به دعا کوله نو به چې بچی اخلای دې رو تستر کچه گازار خرنجاوي گازر خرپولو ته وي کنه کچ ناری کی چې داسې خوري نو ما وی چې دادم خلای دې رو تستر کی چې گازار خرنجاوي زمون مشردا د غضب هغه متعلق څه ویلې شو خدای دې درته مبارک کی نو خبره به څه کوله ها بادشاہ ته وای چې ته په دې آیات پوه شوې نه اول د خدای اطاعت ته بیا د رسول دی درېمه درجه کې بیا بادشاہ وخت دی نو زه د خدای اطاعت ته مزګار شوې نه مستا خو درېمه درجه ده اوس د محمود غزنوی ایمان ته ګوره چې دا آیات لیکلې ورغه نو په خپل را روان شو چې دا څوک الله والا دی چې راغی دی وخو په جونګړه کې محمود غزنوی ورنوتو ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه پکې ناست السلام علیکم ورحمت الله وبرکات هغه په ناست لاس ورکو داسې چې په ناست لاس ورکو ورته پانه سیدو نو اوس مونږ خو داسې نه یو ماما خدای دې رحم را باندې وکړي زما دا ګوډې خوږیږي نو زه لږ پاسم کم چېرته میلمه راشي عالم یاسر نو په تکلیف ورته پاسمه د دارالعلوم سرحد کې یو میټینګونو یو 2-3 کاله مخکې زمونږ د دې صوبه سرحد وزیر اعلی صاحب راغی نو زمونږ یو مشر هغه په ګیټ چې موټر راننوتو نو حال څه چل دی میر افضل خان راغی میر افضل خان را لکه کېنه خانه دې خرابه شه لا لرې دی میر افضل خان وزیر اعلی و خیر زه خو ناستو ما اسې وایم مونږ ټول داسې یو ماما خفه نه شئ په لوی قهر اخته یو صاحب په لوی قهر بیړه مغر کا کدا طالبان ګوري د دوی بیړه تباد والله کټکه زده کوي ټکه کمون ګوري زمون بیړه تباد کدا کالجونو الکان ګوري دغه بیړه تباد کدا یونیورسيټو الکان ګوري دغه بیړه تباد تاسو وای دا دومره لوی جلسه په ایمان چې هندو تاسو سره یو ځای آزاد شوه دی د میخ نواله تراوی اجازه وې ټمبه پورې خپل جوړی کنه جوړی ها جوړی کنه امریکا او روس تیری پاکستان په 29 کال کې یو سړک جوړول نه دي زده کړی دا کراچۍ هایوي چې جوړیږي چینیانې ورته راوستي دي دومره هغه جوړی دفتر ته چې ورشي تاسو وګورئ سپرنټنډنټ انجینیر ټینډن دا څوک دی چیف انجینیر دا څوک دی ډایرکټر انجینیر ایډوکیټ جرنل انجینیر څه شو یو سړک جوړول په 29 کاله کې شرمېدل یا قومه تاسو زده نه کړو شرمېدلو یو سړک جوړول هم زده نه کړه دمره چینیان دي یو لیشت او په دې هایوې د کوریا دومره دي او په دې هایوې کې لګیا دي کروڑونه اربونه روپۍ د پاکستان به کوریا او چین ته لاړې شي ستا دا ساربچې دي په دفترو کې او دا د چا انبرسرای میخې چې ساتلي دي او ماښام یارمي سټیډیم ته سرولو لبوزي دی له سړک جوړول نه ورځي داسې ده که نه ده پروسه کال زمونږ بالامڼۍ کې ګرې سټیشن خراب شوی ګرې سټیشن 11 بجې شوې بجلی نه راتله زه ورپسې ورغلم چې ورغلم چیف انجینیر ورته ناست و پې نه پوهېده چې دې کې څه فالټ دی نو بیا یې جیپ ولېږلو او د سپینې وړۍ نه یو ریټایر ایس ډي او راوستو او هغه فالټ هغه وویستو شرم وکئ تاسو مذهب لاړو اوبو یوړو دا بخاري او ترمذي او مسلم دا زاړه سپینګري چې درکې مړه شي
آئنده نسل د لولولو والا به پاتې نشي. کراچۍ دا یونیورسټۍ او کالجونو دی دا پوزیشن شو. اوس داخلو ورځې دي میرټ دی، میرټ 700 میرټ دی او 800 میرټ دی. لکه په آرام کښېنه، میرټونه کم ځای دي او قابلیت کم ځای. عزیزانو تباه یې په ځان پوهېږئ نه. د هغه ورځې انتظار کوئ چې یو ګړچ او ګړچ سره تاسو لاندې یې او دا ملک در باندې. بله شپه ډم اعلان ونه کړو په اسلام آباد کې چې کرنیل صاحب تللی دی او په مري کې اوریځې رئیساري کړي دي، باران به دلته نه راځي. کړی و که نه کړی؟ کړی و که نه؟ ټلویزیون والا نه راځي. خو چې شړک شو نو مال چې دغه تیزنې ته څوک ووایي چې کرنیل خو اوریځې ترې راخلاصې شوې او بیا باران دې نه سبق اغسته پکار دی چې 1 کیلومیټر کې باران شوی دی په ما خاص ځای باندې. عزیزانو اخیری خبره واورئ. په کم کال چې د چا پلار مړي په کم ورځ او هغه ورځ راشي، په هغه ورځ څوک خوشحالي کوي؟ خوشحالي کوي؟ په کوم ورځ چې ستا زوی شوی می او په کوم ورځ مړ شوی می، نو د مرګ ورځ چې راشي په هغه ورځ به ته خوشحالي وکړي چې په دې ورځ پیدا شوی مو. وبکئ که بر وفات کې رسول الله پیدا شوی هم دی نو وفات شوی دی او د پیدایش نه د دنیا نه تله زیات غم دی که نه دی؟ نن د بر وفات د جشن شپه ده. عید میلاد النبی دی وایي، دا عید میلاد النبی. او بر وفات پرونو دا نن سپوږمۍ ته تاسو وګورئ، دا رؤیت هلال والا ته خو چې سپېږمو کې میاشت ورنه نوځي بیا یې ګوري. په دې قاسم علي خان کې چې مونږ فیصله وکړو تاسو مونږ ته کنځلې کوئ. نن د بر وفات شپه ده، بر وفات پرون تیر شوی. سعودي کې وګوره بر وفات کله و، سبا بر وفات دی. په دغه ورځ باندې تاسو د پېښور خلک بیا بھائی کل روزہ ہے کیجیے روزہ یار، حکومت نے اعلان نہیں کی تھا. آج چاند نو دیکھنا، آج 14ویں دا چاند ہے کہ آج 12ویں دا چاند ہے. حکومت نے اعلان نہیں کی تھا، ٹی وی ته اعلان نہیں ہوا. خدای ته وګورئ، د خدای هغه لوی ورځې ته وګورئ. او بدبخت قوم تاسو به کله سړي شئ. بایکاټ وکئ تھرو آؤٹ پاکستان د بې دینۍ. دا بایسکوپونو کې به سپي ګرځي، سپي که د قوم د بچو ته بایکاټ وکړو سپي به پکې ګرځي. داسې ده که نه ده؟ دا بازارونو کې چې میوزک سنټرې دي او بلو پرنټونه پکې چلیږي، دې کې به سپي غاپي که د قوم بچو ته نه بایکاټ وکړو. نن د قوم د غریبي بچي مازیګر کې زه دکان کې ناست یم، یو ټلویزیون په اوږه کړی، بل وي سی آر په اوږه کړی، په کرۍ باندې کور ته وړي، د شپې بلو پرنټونه پې ګوري. برافات منئ، انجمن تبلیغ قرآن دی او جلسې دي او راځئ او دین یو افسانه ده او یو قصه ده، بس د شپې ملا بیان کړه تاسو واورېده، سبا له بس ټول جنت ته لاړئ. جنت ته به اله ځئ، اله به ځئ چې د ابو هریره غوندې ایمان پیدا کوي. ابو هریره ته 10 ورځې روټۍ نه وه میلاو شوې، 10 ورځې وږی و. خو زه یم، زه ما 3 کاله وشو چې غوښه نه ده خوړلې. دا به ومنئ تاسو؟ وبه منئ؟ غوړي مې نه دي خوړلي، غوړ څیزونه نه خورم. 3 کاله وشو زه غوښه نه خورم. ما ته کالسټرال شوی و، هغې ته غوښه ښه نه ده. طالبګیرۍ زمانه کې واورئ، په 10 کاله کې زما نه یادېږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړلي. سړې وظیفې به مې مرچکي سره وخوړې او بیا به مدرسې ته تلم. نن دا سربې او غوړې روټۍ چې تاسو خورئ، ستاسو پلار به ضربه یضربو یاد کي. 10 کاله په دې علمونو کې مې یو ټکی نه دی پرېښی، چا مې ویلی نه دی. هغه ورځ یو ملا ما ته وایي چې تا یوه مسله کړې وه، هغې کې څه بحث کوم. ما ورته ابحث معک فی العربیه، په دې مسله کې به بحث په عربۍ کې کوو، د خلکو مخکې. وایي نه نه پښتو کې به خبر کوم. انا لا ادري پښتو اي شيء پښتو، فابحث ما هي في هذه المسألة في العربية. دا د عربي مسله ده، عربی کې به په بحث کو. ول زه عربي نه پوهېږم. مال انت جاهل،
ما ته وی چې نه جاهل خو نه من چې ته جاهل خدای ویلي دي چې اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما سلام علیکم ته تاسو سره باس نکو عربي کې به باس کو نن یو ټکی عربي تاسو له نه درځي د محمد خان جمعات کې مولا تقریر کولو یو عرب ورته راغی ورته چې یا مولانا فتركني انا اسال من الناس ليس معي الزاد والراحله انا اذهب الى مكه نو دی ورته چې چپ کرو هغه عرب ورته وی چې یا شیخ ایو شین چپ کرو قلت لك فتركني اسال من الناس ليس معي الزاد والراحله نو دی بیا ورته چپ کرو ورته چې ایو شین چپ کرو نو بیا ورته وی چې المسجد بخرج دا زمونږ حال دی هغه ورځ یو بیه والا ما ته وی دي څنګه ملک دی موږ بیه ما پاس کړی دی دغه دا ما ته نوکری نه ملاویږي مال بیه دې پاس کړی دی ویل مال سشي کې دې پاس کړی ویل ساينس کې مال ساينس کې دې کړی دی ویل مال هنګینګ څه ته وایي هنګینګ او دا لفظ کوم وخت کې ویل شوی ول دا خو ما ته پته نشته مال والله کړي چپړاسیم برتی کوم خدای پیجندلی یې په دې کارپوریشن کې یو خزه ناسته ده مبارکم شریشتیا مبارک شه دا په خبر شرمېدلو سړی ټول خلاص چې خزه ایڈمنسټریټر ده سړی ټول خلاص لږه ورځ د ټیوبیلو د اپریټرانو انټرویو ونه پکې بیه والا لکانم راغلی نو معلومه سو موده وړاندې دا شعر ویلی شل کاله مخکې چې ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری مگر وقت دے کہ نہ دے ایم اے والا با ٹانگی چلائی بی اے والا با بوجھے اچتائی مزدوری بکئی ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری لاچو کے بینڈائی تورائے بکرتے ہیں تاسو خیال راکے شل کالا بخ کے میں ویلیو او وکیلان را تا پا غوصا شویل زمونگ انسلٹ شوی دے انسلٹ اوس هغه وخت راشي کنه چې دا انسلټ دی او که څه شی دی دې نه زیات قهر به در باندې نور څه نازلیږي د چپړاسینه والا تر بادشاه پورې ټول ذهني طور پریشان دي ذهني طور ذهني عذاب په ټول پاکستان نازل دی دغه وجه څه ده دغه وجه دا ده چې تاسو خدای او دغه رسول سردار کونین صلی الله علیه وسلم پرې لس ورځې شوې وي چې ابو هریره وږی روټۍ ورته نه وه میلاو پیغمبر ورته ویل ابو هریره تا ما ته ولې نه دي ویلي چې روټۍ مې نه ده خوړلې ابو هریره ورته څه وایي و یا رسول الله بابي انت و امي زما مور او پلار دې پتا قربان شي ما ته د روټۍ څه ضرورت دی زما خو 24 घंटे دا تمنا دا چسترګو مستا په دیدار باندې مړی دي او سینه مستا په حدیث باندې مړه دا سینه می چستا خبر اوري او زوتای نو په دې مړه دا او سترګې می چې تا ته ګوري په خدای قسم په دې مړی دي ماته د روټۍ څه ضرورت لس ورځې شوي علماء ته پته ده چې په ټولو راویانو کې د ابو هریره نه زیات روایات په حدیث کې د چا نه دي شوي نن به ابو هریره غوندې زه چېرته نه پیدا کړم نن به حضرت انس غوندې زه چانته نه پیدا کړم نن به محمود غزنوي غوندې بادشاه زه کم ځای نه پیدا کړم چې راغی نن به د ابوالحسن خرقاني غوندې علما او بزرگان زه کم ځای نه پیدا کړم نن خو ما غوندې پلیت پاتې دي د دنیا پلیت چې یو تلکې واچي او بجلیګر ملا بل تلکې واچي زه به پې دروند شم نن خو ما غوندې پلیت پاتې دي ابوالحسن خرقاني په ناستې لاس ورته پانسېد څنګه راغلی ویلې داسې راغلی په سومنات حمله کوم ابوالحسن خرقاني ورته تقریر شروع کړو ښه تقریر یې چې ورته وکړو چې تلو نو خپله خلقه یې ورکړه وی په سومنات چې حمله کې نو دا خلقه واچوه او 2 رکعته نفل وکړه او دعا وکنو الله به دې کامیاب کی چتلو نو ورته پاسېدو محمود غزنوي لاس نه ونیو وی صاحب چې زر عالم ملمام زما حق و تراته پانسې دی او زه چې زما نو راته پاسې دی
وی ته چې رالې نو ځکه درته پانسېدم چې ستا په سر کې د بادشاهۍ نشه وه، نو دا مې درته ثابتوله چې د ځمکه باندې داسې خلک هم شته چې ستا بادشاهي په یو کنجک هم نه علي. ویل نو اوس ولې پاسېدې؟ ویل اوس ځکه پاسېدم چې زما په تقریر ستا د سر نه د بادشاهۍ نشه ووته، ما غوندې فقیر شوې. چې ما غوندې فقیر شوې نو زه درته پاسېدم او په ملا تاپړه ورکوې. ځه الله دې کامیاب کا. په سومنات چې حمله وکړه، د سومنات بوت هم کابل ته یوړو، د سومنات دروازې د مندر هم یوړې. په هغه بوت کې د عربونو روپو هیرې پرتې وې. هغه دروازې د ظاهر شاه ته وخته پورې په کابل کې پرتې وې، د ظاهر شاه وخت کې بیا هندوستان ته ورکړې. نو عزیزانو هغه ارس لاړ. اوس عرش ته چې ګورې د الله لفظ معنا ده حیران کن. عرش ته چې ګورې حیرانېږي به چې دا خلک څه کوي. ته څه کوي؟ ته څه کوئ؟ که جلسه کوئ چغه به پکې وایي نعره تکبیر، الله اکبر، کم الله اکبر. او سبا به دلته جلوس روزي، اوازونه به یې پکې نعره تکبیر او نعره رساله. تاسو به څه وایي؟ وایي ته نه داسې به نه وایي نعره رسالت یا رسول الله. دا داسې نه بریلی دیوبندی پرېږده. یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما، یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما. نعره رسالت یا رسول الله دا معنا وکړي چې یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما. یا رسول الله په دواړو جهانو کې مې پکار راشه، دنیا کې مې پکار راشه، د حیات النبی د شفقت لاس مې په سر کېده او د بېدینۍ نه مې بچ کا. په قبر کې مې پکار راشه چې ستا تصویر وګورم او ملائکې راته وایي چې ما كنت تقول فی حق هذا الرجل. د دې پیغمبر متعلق تاسو د دې سړي متعلق تا دنیا کې څه ویلې، او زه درته وګورم او زه دا وایم چې هذا محمد رسول اللہ، سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی، اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں. دا میں اوریدلی چې په قبر کې د رسول الله دیدار بکیږي، نو دا جل انتظار کوم چې خدای زر میں مړ کا چې په قبر کې رسول الله وګورم. نعره رسالت دا معنا ده. دیکھو ګورئ आवाज به پکې وشي نعره حیدری، نه خو شاټر به پکې आवाज وکړي یا علی. دیکھو ګورئ او یا علی والاو، ما خو په هغه ورځ ستاسو ایمان کتلی چې د پولیس لاټي چارج شروع شي. په دې کابلۍ تاڼې خوله کې جلسه وه، هلکه ما په بایسکوپونو ورځو. دا زما امر جانیا وای نه رک جا وای ورځئ. هلته بایسکوپونو کې ورته سړي ناست و چې ټاس ډزې وکړو چې یو سړی پکې ولګېد. دا ټول په ما راوخته په سټیج. کیوں ہے ڈسے ہو گئے یا اللہ خیر، شکر ہے کہ ساری جان بچ گئی. نعرہ حیدری والا. ما خو ستاسو ایمان د پولیس د لاټي چارج په وخت کې کتلی دی، ما خو ستاسو ایمان د پولیس د ټیر ګیس په وخت کې کتلی دی. ما ته معلوم نه یی دریو کسو نه ځان نه پټیږي، یو ډاکټر نه، یو دئی نه او یو مولا نه. ډاکټر دې د اپریشن په وخت کې هر ځای وګوري. ګوري دي که نه؟ ګوري دي که نه؟ په دا سنبای د دانه خطرې ډاکټر دې چې اپریشن کوي ګوري دي که نه؟ دې خوا وګورئ یو دئی چې ښځې لنګوي ګوري یې که نه؟ او ملا دې په تخته باندې دا ډاکخانه وګوري. درې کسو نه ځان نه پټېږي. ما ته معلوم یې معلوم، زما مخکې به د تورې خبرې نه کوئ. زه پېژندلي نعره حیدري आवाज به کم قوم کوي. نعره حیدري आवाज د کابل د غرونو اوسیدونکو هغه وحشي مزاج مسلمانانو کړی و چې روس له شکست ورکو که نه،
हाँ चुप चुप रूस ने शिकस्त वर को कना हाँ रूस से तबाह बर्बाद को कना नारे हैदरी आवाज सद्दाम हुसैन कड़े इराक के चे अमरीके ले शिकस्त वर को कना 42 मुल्कुना द मुसलमानानो वर सर मरगरी नन्न द्रीनिम सवा काल मख के रहमान बाबा वेली दी द्रीनिम सवा काल मख के सो सवा चप मैदान द कारोजार की बफनाशी प मैदान द कारोजार की बफनाशी नजारबासी मख असुनद इराक द जंग प मैदान के बफनाशी वले च द इराक असुना मख परस्त नजी मख प मख की नन नदरीनिम सवा काल मख के रहमान बाबा द इराक मुतालिक प मैदान द कारोजार के बफनाशी नजारबासी मख असुनद इराक नारे हैदरी आवाज इराक कड़ो द काबुल मुसलमानानो कड़ो नारे हैदरी आवाज पर 47 काला के तके यो कश्मीर दीवाना गस्तेश तो नारे हैदरी चली वही ताले शर्म न कर दी हैदर ता हैदर वाली वही दे सर यो टके बल लगे दले एलिशिया हजरात वा और टोल जे आवाज द सुनियानो मुलाने मद शियागानो मुलायम वल्लाह के प्रेदम ما دوی ته ویلی دي چې زه د شیعوم ملایم زه د هر چا ملایم د ډمانم ملایم د شیعګانم ملایم د سنیان دي که اوس ورته یو بل ټکی وایم د خانه خراب بچي ورکې که خدای دې د سنیا نوم په توپه ولګئ سني دی نه شوني مسلمان دی شوني په شوني پوهېږئ شوني واورئ حیدر سره یو بل ټکی لګېدلی دی حیدر کرار کرار لفظ ضد فرار دے کرار څه دے ضد فرار دے یعنی د کرار برعکس فرار دے فرار ویلے شي تخته دوتا او کرار ویلے شي ثابت قدم اسے دوتا حضرت علی ته حیدر کرار زکوي چې په ټول عمر کې هغه د دشمن ته شاکړې نه ده سیده په ورا چولې ده ځکه ورته حیدر کرار وای نو ناره حیدری به هغه قوم نه وای چې د کم قوم ایمان ماته معلوم دی ناره حیدری به د عراق مسلمانان وای ناره حیدری به د کابل مسلمانان وای ناره حیدری به د کابل پېښور مسلمانان نه وای د پاکستان مسلمانان به نه وای ماته تاسو معلوم